सॉफ्टवेयर में डाउनलोड को नदी मलगुरु द खेमा दी मोबाइल की में वो तरीका खोला अंतरा जूम करा कैमरा हाँ वाला सही है Tagore open TikTok. Automatically open show. Scroll down. Like. Like show. Open Facebook. Open Instagram. دا مس دا کو انداز دې ملګرو ته زه ښیم اوسو چې دا به څنګه دا انسټال کوو صحیح شوه دا به لاړ شي پلی سټور ته صحیح شوه دا وایس ایکسس اپلیکیشن دی دا به انسټال کوي صحیح شوه بیا به اوپن کوي دا به تاسو اوپن کوي اوکې به کوي एक्सेसिबिलिटी ته بلاړ شي په دې څنګه اوکې کوي لاندې به راکوز شي بیا لاندې راشي وایس ایکسس په آن کوي په دې باندې به کلیک کوي دا پاس وایس ایکسس دا به کولاو کوي اوکې به کوي بیا بیک په لاړ شي اګری به کوي ډن next listen په دې باندې به کلیک کړئ دا پاسانه چې کوم دی continue allow continue allow continue finish بیا به اوپن کړئ دا چې اوپن کړئ دي تاسو نوې دا لینګویج دا به ډاونلوډ کړئ دا لږ ټایم لري ډاونلوډ باندې به کلیک کړئ دا لږ ټایم لري 10 منټه 15 منټه 2 منټه چې چا سره نت تیزي به زر کېږي دا اوس ما سره نت لږ سلو دی ځکه ماسخوتن دی نو په دې وجه باندې دا بیا تاسو ولا اواز بول ورکوي تاسو اپلیکیشن به کولاویږي چې تاسو څه ولا ورکوي فیسبوک او واتساپ او انسټاګرام او میسجونه چې څه ولا تاسو ورکوي دا بس تاسو بغیر ټچ کولو ابا کولاوي موبایل بندو چې سوای پکې تاسو دا ډېر ښکلی اپلیکیشن دی زه استعمالومه او که ویډیو خوښه شوي په آخر کې نو چینل لازم سبسکرایب کړئ او لایک هم کړئ ملګرو سره شیر هم کړئ الله حافظ